اصل وجه پکې دا ده، وروسته قرآن ګوره چې دوی په کومو خدماتو لګولي دي. چې دا حدیث وګوره، قرآن وګوره، ملائک عالم الارحام باندې هلته کې مسلط کړي دي چې رحم کې دا بچي جوړیږي، دا ملک وته ولاړ دی، هلته ستا خدمت کوي، چې پیدا شي هلته خدمت کوي، لوی شي خدمت یې کوي، تر دې چې قبر ته داخل کړل ته بیا وته حاضر دي، ته پوسونه دي کوي، میدان د قیامت کې بیا روان کړ دی. سوره قاف کې بروستو وګورې، نو چې جنت ته بوته هلته مو ته خدمت ته ولاړ دي، او که بدبخت و جهنم ته لړ هلته مو ته ولاړ دي. نو ابتدا نه انتها پورې دا د ده په خدمت باندې ولاړ دي. دا ولې الله پاکو ته مخکې نه خبر ورکړه چې دا خلیفه جوړوم د ده په خدمت کوي، بس هغه ذهني تیار شو د خدمت ته ودرېدل. دا د خبر ورکولو وجه اصل کې دا ده، او موږ ته تعلیم راکو چې چا باندې یو کار اچوي او هغه بوجل وي، درون کار وي، اول نه ول خبر ورکه، خبر یې ورکه، د هغې جواب ته اوس ګوره. قالو اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. دا دي كلام كم وسيوس هو قفات دي. وقالوا أنتم وقال دا مسئله خو مخکې موږ ته ذکر کړله، او وروسته سورې اعراف کې راځي چې دا خبيثان مبتدئين وي، الله خبرې نه کوي. ښه هلکه، دا د انتقال څه معنی ده؟ دا د الله صفت دی، کلام دا د الله صفت دی، او قرآن هم د هغې نه یو جز دی. قالو ملائک هم خبرې کوي، دا متکلمین دي. وقالوا ديوه اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ده ولي وي نو دا د مشورې په احکاماتو کې چې کوم احکامي شورا دي کنه، ارکاني شورا ته خو به احکام د شورا معلومي کنه، نو چې چا سره دغه علم وي هغه بیا دلته اعتراض نه کوي. چته مشورې له راوستې او مشوره شروع شولا، نو چې ستا علم کې سي ابو وی بیا نو دیو جنې ایجنډا ته مخ کیولې کنه، چې په دې ایجنډا به باسي، نو کو تاسو سره دې متعلق سوي ابو دل ته پیش کړي دې ایجنډا خبر مخ کې په دې مناسبت ورکړي. نو کو ستار رائے د امیر د مشورې سره برابر وي، هم به پیش کړو کو مخالفي هم به پیش کړو، دا احکام د شورا دي، دواړه به پیش کړي، دا چې نه پیش کړي دا بیا خیانت کوي. نو د دې رائے دلته داوا چې دا نه دی پکار، دیو جنې پیش کړل، نو دې کیسه اعتراض می اعتراض بنا پدی نشته لري. دیوې آیا ته پیدا کې تجعل پاک زړه معنا دی، اغه څوک چې فساد بکی په دیکھے او تو یې به ویني، دا خپل رائے پیش کړل، اعتراض نه لري. خو مشکل پکې بول جوړ شو، مشکل پکې دا جوړ شو چې دې ته څنګه دا پته ولګي چې دې به دا کارونه کوي، دا خو لا پیدا شوی نه دي کنه. دا پکې مشکل جوړ شو، او بیا داسې مبتدئین راغلو وی جی پتولې چې ملائکې په غیب پوئیږي. خان اصل کې ملائکو سره څه کار نشته لري، او دا خو قیاسیان دي کنه، اصحاب الرأی وته وی کنه.
نو چې دا ثابت کړل چې ملائکې په غیب پوهیږي نو دا اوس مونږ وایو چې انبیا خو ملائکونه بهتر دي. نو چې ملائکې په غیب پوهیږي نو انبیا خو په خپله پوهیږي. نو پته لګی چې نبی صلی الله علیه وسلم عالم الغیب دی. دا کارونه کوي نو دا پکې مشکل په دې معنی جوړ شخه. نو مونږ وایو الکه دا نبی صلی الله علیه وسلم بارک وي چې نبی صلی الله علیه وسلم عالم الغیب دی نو د امام ابو حنیفه بارک وي کنه. نو چې مجتهد ته عالم الغیب نه وای نو دې ته موایا خبره واضحه ده. دې قیاس کړی دی او قیاس جلی دی علت مشترکه موجود دی. یا وته استنباط وی خدا په اجتهاد کې یو قسم دی چې د یو نس نه مسله روباسي نو دلته د دې خلیفتون نه داروخت وخه چې الله وفرمایل خلیفه پیدا کومه نو خلیفه سره پیدا کی. خلیفه دلته په جناتو کې موجود وو او په ملائکو کې نشته لري. دې ته سوچو کې ملائکو کې ولې نشته لري؟ هغه جنگ جګړې نه کوي نو هغه هر یو په خپل کار لګیا دی. جنگ جګړې نشته لري دې وجه نه کې خلیفه نشته لري. او دلته په دې کې خلیفه او جنگ جګړې کولې نو دې د دې لفظ نه استنباط وکړو چې خلیفه جوړه خو بیا باغ زړه مسئله یې کړه. نو یاد نس نه استنباط کول یا قیاس کول مثل اول باندې چې دا پیریان د دې مثل اول دی په دې کارونو کې نو داسې نه چې دا عالم الغیب و. عالم الغیب نه و خو دا دوه وجوه دي چې علما په دې دواړو وجوهو باندې احکامات معلوموي. دین دغسې کار وکړو علم خو دې شته وروسته وایي چې الله ولا علم ورکړی ولا دا واقعه دقیق. نو دا خبره کچھ اکړې ده چې دا عالم الغیب دي دام خطا دي. ابل اعتراض او سرم دفع شو چې جدا زمونږ غیبت وکړو موږ نه پیدا دي زمونږ غیبتونه کوي را خو دغه سره دفع شو چې نه دا غیبت نه دی. اظهار د خپل رائے دی او یہ قیاس کرے. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك مونږ چو نو تسبیح وایو سره د حمستا بحمدك جاری مجرور جمله حالیه به جوړاوه متعلق او متعلق به جوړ کې مونږ تسبیح وایو په داسې حال کې چې دا متلبس تا معیت د حمد وسره دي ستا باندې په یو اکتفا نه کوو. ونقدس لک او پاکی بیانو تا ستا پاکی بیانو شریکانو عیوبو وغیرہ ټولو نه. نو دلته اعتراض دا دی دا تزکیه د نفس ولې وکړه؟ تزکیه د نفس خو ناروا ده. رسول الله فرمایي فلا تزکو انفسکم هو اعلم بمن اتقاکم. دی ولې دا کار وکړه؟ دا ګناه ده. ا دې دواړو جملو نه بازي مبتدعين تاسو ډېر ډېر تیری شو دي سړی حیران شي. نو دا غي دا کیدو چې ملائک ګناګار دي. خالق ولی گناهګار دی و یو د دې د وجنه چې زمون غیبت کړه دی اتا جعلو فیا بن یفسد فیا. ا دویم د دې د وجنه چې خپل تزکیه کړه چې نحن نسبح بحمدک و نقدس لك. هغه جواب مونږ کو دا اول خو دینه به جواب په دې طریقو کې چې تزکیه د نفس د مونږ ته حکم فرمایلی چې فلا تزکو انفسکم مونږ په دې شریعت باندې مکلف یو. ملائک خو په دې شریعت نه دي مکلف دي. یو خپل شریعت دی ای ته خپل احکامات دي. لہذا دا جرم نه دی. دا یو جواب وکړه.
یا دویم دا دا خودی درقاز وڑے دے مقصد اصل کے دارے چھے نحنو احق بہذا المقام منہو خدا مقام منترہ کا دے درقاز وڑے دے نن سباخ پلو عاداتو کیوں گورا ٹول عالم پدے متفق دے چھے درخواست اڑی نو کریلا ناخپل ٹول سرٹیفیکیٹو نو وسرائی تزکیات وسرا ٹچکڑی ناخپل تزکیہ پیش کی کونے پیش کی یو مقام تو غواڑی نو دا بخی چیزے دا دے لائقی ماخ دا خود لازم ہو سرتا ہے چھتا تزکیہ دا لگرو سورہ یوسف کی بمراشی کا یوسف علیہ السلام مکلت تزکیہ نو دا خود مقام سر لازم ملزوم دی چھتا دا بخیر چھتا دے لائق ما نو دا تزکیہ دا نفس دا قسم نہ دے چھتا کم نہ من ہر آگلے دا دا دویم جواب بپدی طریقہ ہوگی دا دی مقالہ بیان شولا اللہ جواب گیا نو اول جواب اجمالی کئی بیا با جواب تفصیلی کئی قال انی اعلم ما لا تعلمون اللہ پاک جواب کیوں فرمائل ز خبریں پاگے چتا سو پہ نہ پوئے گیا باتو نور بگ دیر حکم دی دا قرطبی گورا دا ابن تیمی رحم اللہ سیاست شرعیہ یہ رسائلی کرے دا پائے کے دین ڈیر استمباتات کری دی سیاست سنگ بکیا سیاست دچا کار دے نو آتے پکے دا خبر کرے دا او واقعی کم دا سے دا چی سیاست دا پارا دو قسم علوم و ضرورت دے دا دینی علوم او دا انتظامی امور نو دا دوارو علوم و چ اشتراک راشی دا سڑے کمال ترسی خا انبیاء کے دوڑ قسم علوم موجود ہو دغ سے خلفائے راشدین کے مخ داغین روس تو سمر خلفا راغلی دی نہ دار سوکھ نو چا فلان کے صحابی دمر عظیم ہو فلان کے عالم دمر عظیم ہو فلان کے عالم دمر عظیم ہو ناگی سر علوم دینی اوخ انتظامیہ باندھ دمرا عبور نو سمر چدا دغ خلفا ہو آئے کہ حکمت اصل کے دار ابن تیمی رحم اللہ دغ سیاست شریعہ کے دعوے لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلا دو دے تنبیہ ور کھڑے دا کہ رسو صحابہ رسو ایمان روڑو شرعی علوم و سر کم ہو لیکن خالد رضی اللہ عنہ ہو گورا معاویہ رضی اللہ عنہ گورا دا سے نور ڈیر دی چاہے بے دا غزوات و مشران کرل یا عروس تو خلفاء و راشدین و دا کارو نکلی دی خود دا داغی کسانو امور انتظامیہ و باندی عبور حاصل ہو نو کچا سر دواری خودی را بہتر دا خود کچا سر بیا امور انتظامیہ و باندی علم وی او پا امور تعبدیہ و دینیہ و باندی کم وی نو دا انتظامی امور والو مشرکہ دیا کہ ملیکو سر خو علوم وہ دینی انتظامی امور باندی علم نو خوا دا واقع دلتا دا مخی خوا دیر مسائل دی پکی دا غی باب نا نو اللہ پاک لندو فرمائل چی اینی اعلم ما لا تعلم نو دا پتو سر اولگی دلا چی علم و سرشتی خو کولی ندیکھ ز خبر ہم پاگے چھتا سو پہ نپوئے گئے معنی حکمت پکے دا گیا چھ آدم علیہ السلام سر دوڑ علوم دی تاو سر یو قسم دے تاو سر صرف دینیات تی دنیای علوم و انتظامی امور و معاشیات و منستا سو علم نشتا لے دلتا خود دا علوم پکار دی خلافت کے دا علوم ضروری دی نمس کے دماغ دے معنی آدم علیہ السلام پیدا کر ناغیر بیا رسو نور زی پزی ماتو سنگ پیدا کر آ قرآن واضح حقی چی پیدا کر
اوس ولا تعلیم ورکي دا دوه مواقع ده نو چونکه دا تعلیم دا د الله نعمت خو ډیر زیات دي خدا علم ورکول انسان ته بیا خاص کر دینی علم ورکول دا ډیر لوی انعام ده دی وجنه ده مستقل شمار کړي ډیر سوره ورکړي خلافت خو هلته ضرورت وو آیا په دغې مناسبت باندې اول رول کنی علم اصل کې دا د ټول نه بالا دی هلته چونکې وو مسله د خلافت چلیږي که نه هغه انعام اول راوړو نو په دې وجه یې هغه اول کو اولنی مقام دی اولنی خلیفه دی او قرآن وروسته وایي اولنی انسان دی او په کومه طریقه پیدا کړ ابتدا د نوع انسانی چې پیدا یې کو برابر یې کو وعلم آدم الاسماء كلها نوم ولا کی خو چې درم به آدم وي دا الله ولا ته نوم کی خو دو ورست وی بازی انبیاء او تا الله نوم نو ورکړي یو پکې آدم علی السلام دی دا نوم وته الله ورکه علم کی چونکی ظاهر ده زمیر الله تراجه دی دا یو بل خبرم بعضی متصوفه او دا شورا کړی ده نو تقسیم ابتدا نو خو صحیح دی چې علم او دا دوه قسمه دی په اعتبار د حصول چې یو کسبی دی بل لدونی دی وای صحیح ده دا هغه وروسته د موسی او خضر علیهم السلام د واقعې نه استدلال کړی چې هلته الله فرمایي وعلمناه من لدنا علما کنا نو ځکه یې پکې دا جو کې دا جی لدونی دی معنی د الله د طرف نه دی من لدن الله من جانب الله دې کې قسم مصب ته ضرورت نشته دی خو بس الله یې د ده په دې سینه کې کی زړه کې ول علوم واچي نو دا تقسیم خو دې صحیح دی دا خو له سره مني چې د انبیاو علوم دغسې ورسره د ملایکو هغه دا مقرب عباد دي د دې علوم کسبی نه دي دا وته الله ښودلي دي صلاح پاک ولې زړه کې واچول چاله په یو طریقه چاله په بله طریقه علوم النبوه دا عقیده ساته چې دا لدونی دي دا د الله د طرف نه دي دا کسبی نه دي دې د پاره سم مدرسه یونیورسيټي وغیره نشته دي چې دا غینه به یو سړی فارغ وي او ډیر نمبر به اغست نو به نبی کیږي دا سي نشته دي بس دا الله په خپل خوخه چې څوک او غالي چا نبی کی هغه ته د علم ورکی دا اتفاقی خبره ده خدا انبیاء پورې خاص ده د نبی نه بعد خو یو امتی هر څومره اوچت دی خو د ده علم به کسبی وي خو کوم الهام وغیره دی هغې نه مونږ انکار نه کوو خو هغه علم نه دی که نه هغه خپله علما ویلي چې الهام علم نه دی ښه ځکه علم دې ته وایي چې په هغې شي باندې ستا یقین راشي چې او دا شی داسې دی او الهام سره خو یقین نه راځي خو ظنیات دی بلکې بعضې فرق هم نشي کولی چې دا د شیطان نه دی او که د الله د طرف نه دی ډېرې په دې کې دوکه کړي دي دا متصوفه ټول په دې دوکو کې پراته دي نو دې وجه نه دی بیا وروستو دا تقسیم کوي چې جی دا زموږ مشران د صوفیاو چایره ناشنا ناشنا نمونه ورکړي چې دا پکې یو غوث دی دا پکې اوتاد دی دا پکې عبدال دی دا پکې فلان دی دا پکې فلان دی نو دا وی نعوذ بالله دې سره علوم لدنیه دی ښه دا د کفر یو وجه خو نه ده کنه دنیا بې شماره وجه دی دا سه په خطا روان دی نو دا دې ته علم الله ورکړي دا دې دا کتابونه شي ګوري کنه د دې دا واقعات ګوري سړی حیران کی او انسان خود کمزور
دا بازی اوقات دا سر آگلی چی دی دیر لوی چرچوا تک خاص کر دے پاکو ہند کیوں گورا ٹول تصوف ہو دا زمان دا یاد خبر دا چی دا خود دیوبند کی و بای زنو کی مدارس جوڑ شو پا دمد دم مخوارو شو علم خور شاق دا دی چرچے ختم کر لکھ علماؤ کم پاک مناسبت چونکہ بغیر دا دینا جون تیر اول و تدران دو نو زکر دی سر ایسا لگ دیر ربط اول کے ساتخ نو لکو اس چک ملو چی تعلیب سر کنا لکا تعلیبا کم مدرسہ کی سبق ہے کم شیخ نا دی درس کر دے کم شیخ شاگر دے ان سے بات عروف پا دی کی کنا نا چی با ملو شکنا وی بیلے کا د چانه د لاس نیو کړی دا د کم پیر موری دی ښا دا یو چرچا وا پدی عالم کی خاص کر دا زمون پدی پاک و هند کی بس دغه دینو دیو جن ماتوی دا د رجب او یاد د دې روحانی میاشتې اهتمام چو دا دیو جن او چې دا غیب مذهب کې د دې دواړو میاشتو ډیر لوی شان دی دغه ته به زبرګوي او دې ته به شوقه در دی روزه نه پیژندل چې روزه په کلاس کې دی ازی بینی ولی بازو خدا دا دی چکم شان دے داوتا نو معلوم دا دا تصوف علم و تنیش ولی جہل دے ٹول دا عالم کی دا سی خورو علماء مجبور سر نیشو پور تھکو لے خوا نو دی وجنا زانون و تا منصوب کری دی خوا اخپل کاری جاری ساتلو دی وجنا غدا دی چرچائی ختم کرلا دا دلوی مشکل ہو نو ډیر بدعات رسومات شرکیات دا خبر پرستی وغیرہ ټول دې د وجرا غلې دا چې پیر به مړ شوې دا تر اوسه خو دا د روح چې د په جوسه کې لک کارونه کول بندو او اوس خو آزاد شو څو ټول عالم کې ګرځي خد ټول عالم کارونه کې نظام چلی قفص عن سرنه وی آزاد شخه او اکثر د قبر په غاړی نو قبر سره به زکه دا مینجوران ناس توخه دا موریدان دا ابتداء دا غنه شروع شو لا دا کشف و غیر دا قائد ټول خارجو قبر پرستی دا دغه وجوا اصل کې یو پکې داوا چې داوی له دونی علم ته او الله ورکی دا کسب نه غواړي او چا پکې لا بیا دا مو چې جی یو شریعت ته کنه یو حقیقت ته نو دا زموږ علم بنا دے په حقیقت او استاد علم بنا دے پا شریعت ہو اور پتا کہ مناسبت چھ بدو تو ہوئے علک موز ولی نہ کہے او من حقیقت تر سی دلو من مکلف نہیں ہو حج لو ولی نہ زیخ و یہ من بدی نہیں مکلف دا علم شریعت سر تعلق لاری او زمن علم حقیقت سر تعلق تے بازی قیسے کئی کنا دا مصنف عبدالرزاق والا عظیم کتابی لکھلے خیستہ کتابی لکھلے احادیثو کیا لوے محدث تھے دی اکثر محدثین دا کتب ستہ والا دی شیوخو کے مرازی دا بدرس کا آخوا گوٹ کے او صوفی سے ابناستو نو چاہتاو جی گوڑا دا درس کی گی عبدالرزاق ناس تے خلق ولد کمو کمو زوین راغلی دی آتا تا تا گوڑ کی ناس تے تو تا نکینے نو تیوی تاسو علم دا عبدالرزاق نیز دا کمو زید رزاق نیز دا کم بس ظالمان منگوی ڈاریک دا اللہ ناسی لو خوا دا دا نبوت دعویٰ کی اصل کیا نو دلتا ابتدان دا بیا گورے ور پسی قرآن چ سمر واقعات دا انبیاء ذکر کی دا با تخیخ چ سمر انبیاء دی ټول انبیاء ته علم الله ور کړی او امتیان چې دی دغه علم کسب دی نو چې ته مال الله را کی خدان دی نبی سره شریک کنه دا داسې جاهلان دی نو دلته علم کی اوله خبره دا اوله تنبیه دا ور کړل چې دا آدم علیه السلام ته الله علم ور کړی وعلم آدم الاسماء كلها نو یو پکې داراله چې علم الله ورکو بل پکې د آدم علی السلام نوم ذکر شو
بلی پکی الاسمارو دا الف لام عہدی کہ نو کلھا دے داغی تاکید دا پارو چ عہدی چ سمرو دا ٹول پکی رام لو نال تو دی ویلی جی کل استغراقی خا او انا دا کل عرفی لے معنی چ کم ضروری اشیاء خلافت کی پکارو اگے وتو خود رستو گور قران کی سورہ عرب کی برائشی نمل کی برائشی کہف کے برائشی واتینا من کل شین سببا و اوتیت من کل شے ولہا عرش نظیم تورات صفت برول چی عرش پکے ہو خوا دیتا کل عرفی ہوئی خوا کل استغراقی نہ دیکھا نو کل لہا مانی ٹول ضروری سی زنا چی خلافت کی دکمو سی زنو ضرورت و اغیوتا ٹول او خود اللہ طریقہ دو خودل دل تا ندی ویلی سنگی خودل دیو جن دین غلی پاتی کے دل پکا دی خو بس وی خودل وطن یو کلاس تے خو ما توی بعضی امور فطرت کے سر فرق لری نو ملیکو تے پا یو طریقہ پیش کرن آدم علیہ السلام تے پا بل طریقہ پیش کرن خو آدم علیہ السلام داغی اخذ اوکو دانی نوی اسطلاح کو تا کیچ ہوئی کنا چی کیچنگ پاور ڈیر دیکھا او ملیکو کی تا پاور نو نو پر میں تا قیصہ دا حافظ جی اکڑا لکنا حافظ جی کی دا طاقت نو چی دا اخذ اوکی نو آدم علیہ السلام تے دا غنم دی دین روٹے پخی کی چوہ کی شدہ بخوری مڑے کی با نو ملیکو کو لوگا نے پیچھنے کنا خوراک سکاک نے کئی کنا توالد تناسل و خوراک سکاک دا صفت پکی نشتہ دے نو چی او سڑے لوگا دا غی صفت نہ دے نو تو تا لوگا لوگا کہو نو خوی نی پیچھنے کنا چی لوگا سے شہ دیکھا او بیا مڑے دل سے شہ دیکھا نو ظاہران خو پیچھنے چی دا غنم دی حکو تو توی چی دا چی کل وگی شی دا بخوری بیا مڑے گی ناغا او خواب بیا نور علم نیش ترے و یا خواب سودم تا بیا شین دے خواب بیا پا گیتا خواب مسئلہ دا خواب نو ملیکو تو خود دم را پتلو چی دا غنم دی دا فلانکی بوٹے دے جکا خو بوری کنا خود دے که دا فوائد پا دے بیا نبوئی گی لگا ڈاکٹر لڑ شی حکیم لڑ شی آد تو جڑی بوٹی پراتی تے گوری چی دا جڑی بوٹی دی خود دا پتا تا تا نیش دے کسا کمال دے آگو تا بیا ڈاکٹر خی نو ملیکو تو دا پتا زکن لگی دل اگر چھا اللہ و تو او خود دل خواگی که دا طاقت نیش دے دا سراخ دا غی فهم این آخنی آدم علیہ السلام فهم واقس دل زکا آگی که دا طاقت یخی ہو دل وگی دا تند شہوات دا دری وارا طاقتو نے پاگی کی یخی ہو جنگ جگڑے د دې حل د دې طاقتونه پاګه کیږي خو او دا خو ملکه دې نو خبر کړه نو په دې وجہ علمه الترول دلته عارض رولو کني کلاس یو دی دا دې څوک نو چې دا خو ظلم نه چې هغه ته خود له دې ته نو نه عارضهم عارضهم خود دې کړه خو ملکو اخذ اونکلی شنو دلته زکه عارض وي او هغه اخذو کنو علتی علمو دا فرق لگ ملحوظ کیا خواه بعضی پا دی نبوئی گی وی رد آخو ظلم دی چا آگا تیو خودلو دیتیو نخودلو او شاب امتحان ورکے پرچے ورکے خواه مخام خواه دا آخو ظاہر جدا و پیل کی گی وی اننا عرض هم دا دوار یو شہر ہے فرق پہ اعتبار دا آخیزینو دے دا ورکون کی پہ اعتبار فرق نشتر ہے دا آخذینو پہ اعتبار فرق ملحوظ کو چا آدم علیہ السلام ازدہ کو علمی پورا حاصل کر سکے علم ہوئے ملیکو تے چو خود لاغی ازدہ نکنو نالتے عارضہ ہوئے عارضہ ہو دوارو تے خود لاغ ویرا شوس امتحان ورکے تا امتحان ابتدا دا انسان سرے گردہ تڑھ لے ازدہ کو خطوی مکلف کنا دنیا تے سوئی دارو تکلیف نو چھے لکھ تکلیف پیرا شوی دا ولی را گئے اے لکھ دا خودے دارو تکلیف کھنے او تے یہ مکلف
نو کو مکلف نه او دار التکلیف کې نو زیګن بیا به ناراضی نه او موږ دې خبر ته سوچ نه کوو خپل حقیقت نه خبر یو د دنیا د حقیقت نه خبر یو دا پیدایش سره په امتحان راغی خو چې د الله تقرب د تحاصل وی د امتحان سره به معیت وی دا د قران تعلیمات په دې طریقه ګوره چې په خو خلکوم تکالیف راځي په بدوم راځي خو خلکو باندې چې تکلیف راغی معیت الهی به او په بدو خلکو چې تکلیف راغی نو معیت الهی به نه شیطان به سره ملګری نه دا یو فرق به ملحوظ کوي بل فرق دلته نشته لري او دا ډیر لوی مقام دی مخکې سبق کې موږ بعضی قمقلی چې امتحان پر راشي تکلیف پر راشي ور دا دین ښه نه دی او چې راحت پر راشي مالدار شي ویر دا دین ښه دی نه نه دنیا کې دا شی نشته نه دا د دین د حقانیت لپاره دلیل دی تکالیف به په دواړو قسمو خلکو راځي خو دا فرق به دغسې ملحوظ کوي وروسته سوره یوسف کې به وګورئ خاص کر دا نور انبیاء دا تکالیف وګورئ ټوله چې تکالیف یې پر اوستري خو معیت الهي شته دی نو امتحان وای شابه دواړه امتحان ورکوي اوسخه امتحان هم شفوي دی دا د پرچې په نسبت لږ ګرانی کنه شابه وی شفوي امتحان ورکوي فقال الله فرمایل انبئونی باسماء هؤلاء اسمان مراد اصل کی دی مسمیات کنی اسماء خو ملیکول ورتلل یعلمون ما تفعلون رسوی کنا تاسو چې څه کوي په دې هغه پوهیږي غنم ری به غنم خوري په دې پوهیږي خدا غنم وخاصه کار کی په دې بیا نه پوهیږي نو دیو جنن تا مفسرین د اسماء په ځای مسمیات وایي چې اسماء خو ملیکول هم ورتلل خو په مسمیات نه پوهیدل بیا فیدی دې دې سيزونو ان کنتم صادقین صادقین په معنی د مصیبین کو تاسو په دې خپل خبره کې حقیقت ته رسیدون کیه چې مونږه احق یو ددنه راشه اوس پرچا ورکه امتحان ورکه کنه نو دیو جنا دا نو کرے چې ورکی کنه نو راشه ول امتحان ورکه دا امتحان دې زه نه واپس دا دنیایی دا انتظامی دا خلافتی امور دا دنیا کې چې ګوره کنه کافران وغیرہ ټول قران ناقص دي خو تاسو دا نه وجود موږ د قران ناقص دي دا یو داسې ناشنا کتاب دی عظیم تعلیمات د قران ګوره غیراش خلافت خوړ امتحان ورکه امتحان کې هغه و نه د امتحان کو نشو ورکول هغه چې امتحان نشه ورکول د دې مقام لایق نه یا خبره خلاص شو هغه ته و راشه ته ورکا هغه ورکا پاس شو او قالوا ملائکو جواب کی وے سبحانك لا علم لنا پاکی د تعالی را موږ سره علم نشته مخکې الله مو فرمایل ما لا تعلمون ملائکی په خپل وی لا علم لنا د ملائکو علم ناقص دی ګور اغي خو دا نظام ګور په خپل سترګو ګوري دا اغي علم چې ناقص ته استاد کمی کامل راغی یہ تو سوچ کا رہا بالکل وہ سر نشتہ رہے وینا الا ما علمتنا زکر ما تو دوارو علوم سدی دا لدونی دی مگر آغا چکم خودنا تا مونگ تکڑی دا ملیکو کی خو دا احسان فراموشی صفت نشتہ رہے دا بازو چې مشوره کړه کنه چې شیطان د ملکو استاد و تا وروسته اشکال کې چا یو کیسه کړو چا بلو چا بلا لیکن دې ضرورت ده که وروسته کیسه کې دا اشکال دی چې دا ابلیس هلته څه کول نو هغې له دا جواب کتلی چې دا وی الله د دې استاد مقرر کړو دې د سبق خی وی داسې
ظالمان دي خا. وانا الا ما علمتنا ولا كم تارا کڑے بس آقا علم شتے ابلیس میں ابلیس نم نبیز دکڑے او انك انت العليم الحكيم دا دليل نقليم شو بدي بعد چه گورا ملیکووی چه اللہ العلیم و الحکیم دیخ علی فلام آغا کمال والدی چه دا اللہ علم کمال ترسیدون کے دے دا اللہ حکمت کمال ترسیدون کے دیخ او انکا انتا دے دو حسر و اختصاص دا پاگو مخلوق کے دا دے چانیش تریخ چه اللہ تو خبر یو من خونیو خبر او پا دے کار کستا حکمتون دی منگ دا غی حکمت ننیو خبر منگ دا دے مقام لائق نیو مونگا چه کم مطالبه کولا مونگا پا دی که حق ترسیدون کی نیو خطا شو دام و سرورا چه مجتهدین خطا کی خواه ملائک مجتهدین دی اجتهادی مخ کیو کو پایه کی مصیب شو دی روسو کی خطا شو داسی ادم علیہ السلام گو رخا دتا اول امتحان کی پاس شو دویم کی پیل شخا دا انسان جنات ملائک دا ټول مخلوق ته مخلوق کمزوری کامل صفات دا خدا الله دی دی واقعیا کې دا ګور دا ټول سبق آموز واقعیا ده دا چې سبقونه تخلیق امتحانونه به مرضی کوشش کوو چې پاس شو پکې خان قال الله فرمایله آدم علیہ السلام ته اے آدم انبئهم باسمائهم شاب استو امتحان ور کنو خبر ور که دیتا پا نومنو دادی دیگه سزون چی دیتا تولو خبر ور که بس از زرزر شروع شو چه دا شد و دی حل داده دی فیده داده دا شد دی حل و دی فیده داده دا تولو چه بیان کلو 100% نمبری واقس تری فلما انبعهم بی اسمائهم پس کلا چی آدم علیہ السلام خبر ورک دیتا پنو منو دو دغی سیزونو نو قالا اللہ پاکو فرمین علم اقول لکوم آیا ما نوی لیتا استا آقا مکیوی لیتا انی آلو مالا تعالی مونتا آ حوالے ورک للاخ آیا ما نوی لیتا استا چی انی آلمو غیب السماوات والارض چیز خبر یما پو پٹو سیزونو دا اسمانو دا زمکے حالت ابتدا کی غیب یو و دلت دا بل غیب دیا یعنی ما غاب عنکم و آلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون دا دا غینا خاص با خبر ام پاگی چکم کارا تاسو کوا آگا چکم پٹاوے مانی زنو کم پٹ دیا یو بل نے پٹاوے اللہ نے کوئی نیشی پٹاو لیا دا واقعا تعلیم الاسماء خاص تا ما توی دا دوڑا واقعات واقع دا استخلاف واقع دا تعلیم الاسماء دا دل ترور دا روز تو بیان رو بیخ بس خبر اخلاص شولا کم حکم چه بکی دا تو دل تا بیان شو انور تفسیر تا ضرورت نلری دا ورپسی درم واقعا دا با یو زلداشو شپک زر بے بیازی کر کے نو بعض زیونو کی چھ دلتا اجمال دے آلتا با تفصیل بھی او چھ دلتا تفصیل دے نو آلتا بیا اجمال بھی